زم نعمت روشن حاضریم د نوی ویډیو چانل زمونږ د ویډیو ټاپک دی ویډیو ایډیټ کول څنګه ویډیو ایډیټ کول مثال په تور کو تاسو پنی ویډیو ایډیټ کوئ یا کرکټ والا ویډیو ایډیټ کوئ یا نور مختلف ویډیو ایډیټ کوئ په هغه بس ساوند افیکټ څنګه لګوي مثال په تور پنی ویډیو تاسو ګورئ په یا فلمونو کې ګورئ نو یو د سوک ورکه سوک ورکه یو ساوند کوي داسې یا داسې ټوپ غونډه کوي داسې یا کو تاسو کرکټ والا ویډیو ایډیټ کوئ او کلم وخت چې چکول یو شارټ وي کنه باګه هغه ساوند راځي مثال په تور داسې افیکټ به تاسو څنګه په خپل ویډیو کې لګوئ نو ډیره زیاته اسانه طریقه ده مشکل به نشته بس دا ویډیو وګورئ بالکل به پوه شئ نو راځئ زه د موبایل سکرین طرف ته په تفصیل درته ښیم چې څنګه ایډیټ کیږي کو څوک په اول ځل راغلي وي نو ځان سره مزید داسې ویډیوګانو لپاره سبسکرایب کولی شئ کو په فیسبوک پیج وي نو هغه هم فالو کولی شئ نو راځئ زه د موبایل سکرین ته لیټس گو ټولو نه مخکې به تاسو داسې وکړئ را به شي خپل موبایل ته خپل موبایل به کولاو که چې کولاو هم که موبایل نو تاسو سره به یو یوټیوب ضروري وي یو بس کیف کټ اپلیکیشن یا بل اپلیکیشن کې تاسو ایډیټینګ کوئ هغه اپلیکیشن به راوالي مثال په طور زه کیف کټ استعمالوم تاسو هر یو استعمالولی شئ نو ټولو نه مخکې به راشئ یوټیوب به کولاو که چې یوټیوب هم کولاو کړو نو ټولو نه اول به تاسو ساوندونه ډاونلوډ کوئ دې سرچ ته به راشئ په سرچ کې به کلیک کوئ ګوره ښه که تاسو پنی ساوند ډاونلوډ کوئ نو پنی ساوند افیکټ به سرچ کوئ که تاسو کرکټ والا سرچ کوئ یعنی کرکټ 6 ساوند دا به سرچ کوي مثال په تور زه د کرکټ والا ډاونلوډ کوم نو کرکټ مې سرچ کوم دلته به تاسو د مختلف ساوندونه راشي نه دا ټول د کرکټ ساوندونه د چکو والا وکټو والا هر یو تاسو خپل اندازې مطابق به سرچ کوي دا شو دا به تاسو ډاونلوډ کوي هر سړي خپل ډاونلوډري هغه ډاونلوډ کوي شي یا چې کوم د پنی ساوند تاسو ډاونلوډ کوئ نو پنی ساوند به سرچ کوي ان پنی ساوند افیکټونه چې کوم دي دا دي په دې کې هر قسم اوازونه هغه اوازونه به تاسو ډاونلوډ کړئ دا ما الریډي ډاونلوډ کړی اوس ته ایډیټینګ کوم نو راځم خپل موبایل کې کیف کټ اپلیکیشن اوپن کوم تاسو به خپل اپلیکیشن کولاو کوئ کوم کې تاسو ایډیټینګ کولی شئ او نیو پروجیکټ به سلیو کوئ نیو پروجیکټ هم چې سلیو کو هغه ویډیو به راوالی کوم ویډیو باندې تاسو ایډیټینګ کوئ تاسو پکې افیکټ لګوئ مثال په تور زما دا ویډیو دا په دې ویډیو کې زه افیکټ لګوم ان په دې کې ما د لاس والا اشاره کړې ده نو په کار دا چې زه په دې کې وخت کې اوس د چکې والا نه د چکې والا ساوند اډ کوم نو څنګه به اډ کو دلته به تاسو له اپشن درکړی دی آډیو په آډیو کې بدلته تاسو مختلف اپشن درکړي تاسو په آډیو پام کې رسئ خو په دې آډیو پام کې به راوالی کو په ویډیو پام کې رسئ نو دې باندې به کلیک وکړئ او مثال په طور ما دا کرکټ والا ساوند ډاونلوډ کړی دا به راوالی نه دا کرکټ والا ساوند دی په دې کې ورته چکې والا ساوند دی ګوره دا به بالکل د لاس اشارې ته دغه کې دا ګوتو مدد سره دا ویډیو زوم کوي په کوم ځای کې نه دی په دې ځای کې اوس د چکې ګوره ښه په دې ځای کې مثال بال په دې ځای کې لګي که نه اسی مثال په تور ما خو اشاره کړې خو تاسو به خپل ویډیو راوالی نو تاسو به داسې وکړئ چې دا ساوند افیکټ به دې سره لسې خراب کړئ خراب بیا کوئ او داسې ګوته کې دې ته بیا راورسوئ داسې دې ته به ورسوئ ګوره مثال په تور به دې باندې اواز کوي ګوره ښه ولیدو بیا چې کوم دی سوک والا لکه مطلب بیا دې نه بعد هغه سوک والا اشاره ما کړې ده داسې ودرېږه تو بیا به دې نه بعد تاسو چلو کوئ بیا په دې باندې کلیک وکړئ او هغه سوک والا کمپنی ساوند چې دی هغه به راوالي نو په دې کې دا ساوندونه پکې دي ما دا ویډیو راواخیسته په دې کې دا مختلف ساوندونه دي دا اوس په دې ځای کې مطلب د سوک والا ساوند دی نه په دې ځای کې دی ګوره دا ښه دا سوک والا ساوند مختلف ساوندونه مثال په طور په دې کې سوک والا ساوند دی سپیډ والا ډیشوم والا آواز دی نو دې سپلیټ باندې به کلیک وکړئ دا سیټ به ډیلیټ کړئ دا به هم داسې راشئ بیا ته په سپلیټ باندې دې باندې کلیک وکړئ او دا سپلیټ اپشن وایي دا ایریا به هم ته ډیلیټ کړئ صرف اوس دا یو اپشن پاتې شو دا ډیشوم والا دا به داسې راوړئ دلته ګوته به پکې دی داسې او داسې بیا راوړئ په کوم ځای کې چې سوک والا اپشن دی پقه ځي بیا ودروئ ګوره ورته ښه ګوره ښه دې ځای کې ګوره په دې ځای کې دی دا ساوند په دې ځای کې نه په دقه ځای کې به ساوند کوي دا ډیشوم اواز به کوي ګورئ ورته ښه بعد دغه شانه کې نو دغه طریقې ده پس ځان له تاسو څه کوئ د یوټیوب نه ساوندونه ډاونلوډ کوئ پنی ساوند افیکټ کرکټ ساوند افیکټ او بس په دغه په طریقه باندې په کیف کټ اپلیکیشن کې پسې لګوئ ډېر اسانه طریقه ده بیا هم کو څوک پکې کنفیوز وي دا ویډیو دویم ځل وګورئ بیا هم کو څه مسله نو ماته کمنټس کولی شئ امید ده چې پوه شوي به ویډیو هم ځان سره لایک کړئ چا اوسه پورې چینل نه سبسکرایب کړی نو ضروري سبسکرایب کړئ ملاویږو نور ویډیوګانو سره الله حافظ او بس ډایرکټ د دې نه سیو کېږي سیو آپشن په ویډیو به هم ستاسو ګیلرۍ ته ایکسپورټ شي